السلام علیکم، امید کوم چې ټول بخای او د نن یو څوره مخکې ما یو پوسټ کړو مال چې تاسو کوم قسم ویډیوګانې خوښوي نو پای کې خلکو مختلف قسم کمنټس کړي او چا ویل چې موټیویشن اخیری، چا ویل چې انټرویو نه اخیری، چا ویل چې آنلاین ارننګ نه اخیری، چا ویل چې پولیټیکلی شو په کرنټ ایشو باندې اخیری. نو بس ما مې چې موږ فیصله وکړو چې ویډیوګانې د مکس جوړو، د هر صدا جوړو، 200 روپے دے اور 50 روپے کٹ اوور ایکٹنگ کی وجہ سے جی آن لائن ارننگ سنگا کا والا کمی جی محفوظ لاری جی خدا گانا پلکون کی ساڑھے پیسے شی گٹ لے ناگا کی میری نو دری طریقے دے سر شریکو ما پر دری طریقو با انتاسو پلکون روپے گٹ لے شای نو لیٹس گیٹ سٹارٹڈ. نو پلاولنی نمبر چکم طریقہ دا نو آگا تا ویلے کی گی فری لانسنگ. فریلانسنگ دسی طریقہ چې په دې کې ته کار کې دی سړی سا او هغه ته پیسې درګه خدا چې کم دی نو اپلای نوم کیږي، آن لائن نوم کیږي. آن لائن چې دا خلک کم کوي نو په فایور باندې، فریلانسر ڈاٹ کام باندې، ګورو ڈاٹ کام باندې، اپور ڈاٹ کام باندې داسې مختلف ډېر ویب سایټ دي. په دې کې کوتاله مثلا ویډیو ایڈیٹنگ درځي، آڈیو ایڈیٹنگ درځي، گرافکس ڈیزائننگ درځي، ویب ڈیولپمنٹ درځي، ایپ ڈیولپمنٹ درځي، مطلب چې څه سکیل دلې درځي. نو دا ته په دغه باندې خرڅولی شي، په دغه باندې ته دغه بل سړی لا ورکولی شي او د یو سکل بچ کم دینو ته ډېر ډېر پیسې ګټي. یہ بڑی اچھی بات کہی ہے. نو آسان طریقہ دا د فریلانسنگ دا چې دا تاسو په دغه پلیټ فارم باندې لاړ شئ او خپل گیگ جوړ کړئ او په هغه کې دا داسې دی لکه مطلب ته دکان جوړ کو او دا دکان دستا گاکونه برازي او استانه سودا لیکو، سودا دی خوا نو خو نور گاکونه برازي کو، سودا دی خانه وا نو بیا به چې کوم دغه تیار کاکونه په یو ځل راشي په دویم ځل باندې راځي. په لاولنی نمبر باندې چې کوم دی نو فری لانسنگ دی. په دویم نمبر باندې ویب سایټ او بلاګنګ چې ورته ویل کېږي. بلاګنګ څه شی؟ بلاګنګ داسې دی لکه څنګه چې موږ د نیوز ویب سایټ یو، د ار وای، د جیو، د بول نیوز، د 24 نیوز، څومره چې نیوز چینل دي او دوی کومه غدا بلاګ سایټونه تاسو درې چې په ګوګل کې سرچ کوي تاسو لاړ شئ نیوز ته ښکاري، دا بلاګنګ دی. نو دا بلاګنګ عام خلک څنګه کولای تاسو په کوم شیز کې انټرسټ دا غو بار کې لیکل شي کولای چې کوم شیز په بار کې تاسو خلکو ته خوذر غواړي دا غو په بار کې تاسو لیکل شي کولای تاسو په ټیکنالوژي وغیرہ څه باندې پوهیږي دا غو بار کې شی لیکل کولای په ویلاګینګ پوهیږي دا غو بار کې لیکل شي کولای خپل څه سٹور په شي کولای ولې. نو د ویلاګینګ نه پچی کم دینو تاسو هغه د ګوګل په ذریعہ سره مونټایز کوی، د ګوګل اډسن په ذریعہ سره او دا غنه چې مونټایز شي دا غنه به تاسو ترینیو ریوینیو راځي او د سیلا سره سره چې کوم تاسو په دې باندې پیډ چې کوم سپانسرشپ دی هغه هم کولای شي او پیډ پوسټ نه هم تاسو ته ملایوي هغه هم کولای شي. او درې ما چې کومه طریقه دا نو درې ما طریقه یوټیوب دی. یوټیوب هم دا ټول نه غټه د انلاین پیسو ګټلو یو غټه ذریعہ ده او ډېر یو غټ سورس دی په ذریعہ هم تاسو پیسې شي ګټلې. پر دې د پاره به داسې چې محنت خو پاره کې پکار دی خو په دې کې به موږ ډېر محنت پکاري او په دې کې به تاسو ویډیو ریکارډ کوئ، څنګه زه اوس ریکارډ کوم دا به ایډیټ کوئ، بیا به دا اپلوډ کوئ، دلته به تامنل جوړوئ، دلته به ټایټل جوړوئ، دا به پوسټ کوئ، دا چې په یوټیوب چینل باندې تاسو اپلوډ کوئ پیسې پیسې اوګا او بیا کله په یوټیوب باندې کوم کرایټیریا هغه پوره شي 4000 غنټه واچ ټایم او 1000 سبسکرایبر داغه نه بس تاسو دا چینل مونټایز کیږي داغه په بدل کې به یوټیوب چې کوم دی نو غو تاسو لا پیسې درکې د ګوګل اډسن په ذریعہ باندې 55% چې کوم پیسې داغه به تاسو درکې 45% چې کوم پیسې ناغه به ګوګل اډز ته ځان سره غري. نو ردې په ذریعہ سره هم تاسو پیسې ګټئ خو د ګوګل نه تاسو بیا ډیجیټل مارکیټینګ، افیلیټ مارکیټینګ، سپانسرشپ، مختلف قسم شي نشي کولای خپل کورسونه به شي خرڅولې. نو دا هم ډیره یو غټه ذریعہ ده چې په دې باندې تاسو کار شي کولای. نو دا درې غټې ذریعې چې کوم نه تاسو آنلاین کار شي کولای شو. نور اپلیکیشن وغیرہ د ژوند په تخلق کې دي خو په هغه کې چې کوم دی نو د سي چې د شارټ ټرم کاری د وخت کاری او دا کو په لانګ ټرم باندې تاسو کار کول غواړي نو په دې درې ژوند باندې کار وکړئ. امید کوم چې ویډیو مو خوښ شي، ویډیو باندې خپل فیډبک په کمنټس کې راکړئ. 150 روپیا دیګا ډیر زیاته مننه.